سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت کولای زه سنا صفیم نن څه ټکیمو افغان سولې لپاره د امریکا استازي نن اسلام آباد ته رسیدي خو د پاکستان مرسته به تر لاسه کړی شي خبرې پرې کوو د کړېدلو خلکو ډار کندوز ته ورځو چې په تیرو دریو کلونو کې له جګړې ځورېدلی خلک اورو چې اندېښنې څه دي آیا د جګړې راتلونکی دا دی نن د بریتانیا په پاوزي تمرین کې د روباتونو پر وړاندې رپورټ درته لرو خبرونه کې له دې ټولو سره سره د وحشي ژویو لپاره یې خلک پیژني خو اوس ساینس پوهان خبرداری ورکوي چې د استرالیا سلګونه ژوي له خطر سره مخامخ دي او هغه ایرانۍ درپیژنو چې په یوازې ځان پر موټر سایکل پر نړۍ راګرځي د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ د وخت پرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو رادیو فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي هلته هم لیدلی او اوریدلی شئ د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد نن اسلام آباد ته رسیږي چې د پاکستان د حکومت او پوځ له مشرانو سره خبرې وکړي ښاغلی خلیلزاد به له اسلام آباد وروسته افغانستان روسیې ازبکستان ترکمنستان بلجیم عرب متحده عرب امارات او بیا قطر ته ولاړ شي دا سفر له هغه یو ورځ وروسته کیږي چې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویلي چې امریکایي ولسمشر ورته لیک لیکلی و او د افغان سولې لپاره یې د مرسته غوښتې وه نو ورځو پر همدې د نورو خبرو لپاره راسره د اسلام آباد د بی بی سي هارون رشید زموږ سره جېته دادی وصل دی هارون رشید صاحب ستړی مشې خبرونه ته په خیر راغلی خغلی خلیلزاد په لچا سره ګوري په اسلام آباد کې ستړی مشه خلیلزاد نن ماسپخین اسلام آباد ته را رسیدلی دی او ډایرکټ د پاکستان د بهرنو چارې چې کوم وزارت دی الته ورغلی دی او لیدلې قتل کړی دی الته د پاکستانی چارواکو سره ملاقاتونه شوې دي د پاکستان بهرنی چارو وزیر چې دی شاه محمود قریشی غوی سره هم د دوی ملاقات شوه دي او هغه کې دا خبره بیا غوی کړه دا چې امریکا غواړي چې پاکستان په افغانستان کې چې کوم مصالحتي عمل دی هغه کې ورسره مرسته وکي په دې وخت کې دا هم موږ ته د طالبانو یو وګړې راتویل دي چې د دوی یو ډله هم قطر نه په پاکستان کې موجود دي خدا لا پورې سرکاري سطح باندې نه دی ویلي شوی چې آیا زلمه خلیلزاد به ورسره لیدل قتل کیږي کنا خو امکان دغه سخکاری چې دواړه دلته دیدنو کې دي چې د دوی هم سره ملاقات او شی رابطه او شی پاکستان وايي امریکایي ولسمشر عمران خان ته لیک لیکلی وو او لغې د افغان سولې لپاره مرسته غوښتې ده څومره باوري یی تاسو چې خغلی خلیلزاد به د پاکستان همکاري تر لاسه کړی شي ګوره یو بدلون خو په پاکستان کې دار غلی دی چې پاکستان کې اوس عمران خان په حکومت کې د چار ټول کار چې دی د اغل لاس کې دی نو هغه طرف نه هم دغه نوې بیان راغلی دی او دغه امید شوی ورسره شوی دا چې هغه غواړي چې افغانستان کې امن راشي او په افغانستان کې امن چې دی هغه پاکستان لپاره هم ډیر ضروری شی دی نو اوس قتل هم دغه دی چې آن ګراوند ورسره سونه مرسته کولی شي په خوا هم پاکستان ویلی دی چې د طالبانو باندې هغه اثر چې دی ډیر کم شوی دی نو اوس سو پورې د دوی اثر اوس هم شته دا به قتل غواړي چې هغه استعمال سونه کوي او سونه مرسته ورسره کوي او کېدی شي او سونه کېدی شي چې دوه مخ کینی او د افغانستان د شخړې سره حل راوباسي ډېر مننه هارون رشید صاحب زموږ همکارو په اسلام آباد کې د سول لپاره د هڅې په داسې وخت کې روان دي چې تاوتریخوالی لا هم د ملکی وګړو ژوند تر بل هر څه ډېر ګواښي د افغانستان په شمال ختیځ کندوز کې چې په دې تیرو درو کلونو کې دوه ځلې د طالبانو لاسته لوېدلی دی ځایي اوسیدونکي وایي لا هم د ښار په ډېرو نږدې سیمو کې طالبان فعالیت کوي دغه حالت د کندوز ښار پر اوسیدونکو څه اغېز کړی دی زلمی آشنایې راته وایي له ګڼه ګوڼې ډک ښار کندوز چې له لمر تودېدو سره بازار هم ګرمیږي
خو دغه شور ترڅنګ د خلکو په زړونو کې یو غلې اندېښنه پرته ده، د نسبی امنیت د خرابېدو ویره. په تیرو دریو کلونو کې کندوز ښار دوه واره طالبانو نیولی، سره له دې چې له لنډې مودې وروسته امنیتي ځواکونو دغه ښار بیرته نیولی، خو ورسره مرکزی حکومت کندوزیانو سره وعده هم کړی چې د نظامی عملیاتو په پیلولو سره به دغه ولایت د طالبانو لشتونه پاکوي. خو دغه ښار په ډیرو نږدو ساحو کې د طالبانو شتون او فعالیت د کندوز ښاریان اندېښمن کړي دي. د کندوز په وروستي ځل سقوط کې دغه هټیوال هستی نیستی وسوځیده. دی وایي هغه تاوان نشي جبرانېدلی، خو د بیا ځلې تکرارېدو مخه یې نیولی شي. درې واریم بعد د سقوط نه دا کار کړی دی چې موږ دا مالونه ایستلی دي. دوه ورځې درې ورځې بهلته و چې بیا حالات ښه شوی او بیا هم بېرته راوړی و. یو څو وخته خو بیخي دایم دپاره و، هره ورځ به و، هره ورځ به و، مال به هم ټولو یا مال به هم کوو، دا ارجنس نه یو یو به مې ښوده، نور به په ګودام کې و. په وروستیو درېو کلونو کې کندوز ښار دوه وارې طالبانو نیولی. هغه مهال کندوزیان په خپلو کورونو کې ایسار پاتې وو، د خوراکي توکو کمښت سره هم مخ شوي وو. محب الله هم د دغه ښار د سوداګرو په څیر د حالاتو احتمالي ترنګلې کېدو له امله د خپلې اته کسیزې کورنۍ خوندي ساتلو لپاره چمتووالی لري. پوښښه اوسې مرمې دې موږ منطقې دې میدان ته راسیږي، د خلکو دې کوم نه دیغه یو خلکو بس دې بارو د ټول سره بارو وړي ته تخت ته بدخشان ته یا بل خواته چې لار خوشې مخ ازو. دا ستونزې سمدستی نه دی رامنځته شوی. کندوزیان له کلونو راهیسې له ناامنۍ سره ټکوي. امنیتي چارواکي بیا په دغه ولایت کې د ځواکونو کموالی د ناامنۍ لمنې پراخېدو اصلي لامل بولي. خوای د امنیتی وضعیت د لاخه کېدا لپاره حدسه دوام لري. مقامات محلی کندوز او مسولین امنیتی د کندوز ځای چارواکي او امنیتی مسولین په یو پلان کار کوي چې د دې پلان په پلي کولو سره به هغه سیمه چې د مخالفینو وسلوالو په لاس کې دي بیرته ترې ونیسي. ما خام را نږدې او غنګونه په کمیدو ده. د کاروباریانو ترمنځ ځینې داسې هم دي چې له دولتي واکمنۍ په بهر سیمو کې وسیږي، ځکه هڅه کوي وختي خپلو مینو ته ځانونه ورسوي. دوی د امنیتي ګواښونو له امله خپله سرمایه اوس په هټیو کې نه پرېږدي. زلمای اشنا، بی بی سی، کندوز. په دې اړه که تاسو نور معلومات غواړئ کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته سر ورښکاره کړئ. پر بی بی سی پښتو ټکی کام یې په پوره ډول لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. پاته پر سکرین باندې هم ګورئ. په یو څو نورو لنډو خبرونو کې، د فرانسې حکومت پر پټرول د مالی لوړولو پریکړه بیرته اخیستې ده. د همدې مسلې له امله دغلته په ټول هیواد کې له تاوتریخوالي ډکې مظاهرې روانې وي. ټاکل شوې وه مالیه د جنورۍ له لومړۍ نیټې لوړه شوې وای. له هغه راهیسې چې تاوتریخوالی پیل شوی دی، درې کسان مړه شوي دي او تر اوسه لا معلومه نه ده چې د مالیې لوړولو د پریکړې له ځنډولو سره به حالت آرام شي او که نه. د سی ای مشر به نن د امریکا د مشرانو جرګې غړیو ته د سعودي خبریال جمال خاشقجي د وژنې په تړاو معلومات ورکوي. باور داده چې جینا هالسپل د وژنې غږیز ټایپ اوریدلی دی. خاشقجي د اکتوبر په میاشت کې د استنبول په سعودي قنصلیت کې وژل شوی و. تر اوسه معلومه نه ده چې د جی شلو هیوادونو په غونډه کې د چین او امریکا ترمنځ پر څه سلا شوې ده. بیجنګ د امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ هغه ادعاوې تر اوسه نه دي تایید کړي چې وایي چین به د امریکا پر موټرو مالیه کموي یا به یې ختموي. دا هم نه ده معلومه چې کله به د نوي ورځو په مخه د خبرو اترو بهیر پیلیږي. او د امریکا فضایی ادارې ناسا یوه څیړونکې بیړۍ اوریسیس ریکس هغه لکۍ لرونکي ستوري ته رسیدلی دی چې ښایي وکولی شي د ژوند لپاره طبیعي مواد وساتلی شي. دا بیړۍ دوه کاله وړاندې توغول شوې وه. لومړی به ستوری ګوري او بیا به یې په 2020 کال کې له سطحې مهم مواد راټولوي. د دې چانس شته چې دغه ستوری په 150 کلونو کې له ځمکې سره ټکر وکړي.
د بریتانیا په تاریخ کې د پوځي روباتونو تر ټولو لوی تمرین همدا اوس روان دی. په دې تمرین کې په ریموت کنټرول چلیدونکي ټانکونه او اویا ډوله نوې وسلې شامل دي. دا تمرین به څلور ونې روان وي. ډرونونه او زغروال موټر هم پکې دي. دا په داسې وخت کې کیږي چې د بریتانیا حکومت د نوې ټکنالوژۍ پر مرسته چلیدونکو وسلو سره د ځان عیارولو په موخه خپلې هڅې ډېرې کړې دي. د بریتانیا پاوڅ په جګړه کې د روباټونو د کارولو زده کړه کوي. په خپل چلیدونکي ګاډي په جګړه کې راتلونکي لوی بدلون دی. دوی په بریتانیا کې ازمویل کیږي. دا د جګړې راتلونکي دی. یو زغروال چې یو سړی یا ښځه باید وچلوي اوس للرې کنټرولیږي. دا د بریتانیا لومړی بې چلوونکي زغروال دی. دا د بریتانیا لومړی روبوټ دی چې للرې کنټرولېدونکې وسله لري. دا له پوځیانو مخکې جګړې ته استول کېدای شي. دا لکه اضافي سترګې داسې دي. موږ له مخکې په ګواښونو پوهېدای شو. ورسره داسې جنګ کولی شو چې سرتیرو ته مو لږ خطر مخامخ وي. دا له دې پرته چې د جګړې ډګر ته نور پوځیان واستوئ، ډېرې وسلې کارولی شي. دغه روباټونه اوس للرې کنټرولېږي، خو په راتلونکي کې به مصنوعي ذکاوت وکارول شي چې د دوی خوځښت وڅاري. دوی به د جګړې لومړۍ کرښې ته د ازوقې رسولو او د ټپي سرتیرو په لیږد کې هم مرسته وکړي، خو ځینې اخلاقي ستونزې اوس هم شته. بریتانیا وایي دوی پلان نه لري خپل سرې وژونکې وسلې جوړې کړي چې ځینې یې وژونکې روباټونه بولي. خود څنګه چې دا ټکنالوژي پرمختګ مومي، ځینې به دا پوښتنه کوي چې څوک یې کنټرولوي، انسان که ماشین؟ ټکنالوژي تل شته او موږ نه پوهیږو چې له څه سره به مخامخ یو. موږ به هیڅکله یو خپل سری ګاډی پرې نږدو چې لاړ شي او په خپل سر څه وکړي پرته له دې چې کوم انسان یې کنټرول. د ساینس پوهانو یوه ډله، د بشري حقونو ډلې او د نوبل ګټونکي په دغو خپل سرو وسلو هر ډول بندیز غواړي. دوی اندېښمن دي چې دغې ټکنالوژۍ له پخوا ډېر پرمختګ کړی. تر اوسه داسې ځانګړی قانون نشته چې د دوی کارول قانونمند کړي. بیرته ورځو افغانستان ته. د دغه هیواد د عامې روغتیا وزارت وایي په دغه هیواد کې د تیر کال په پرتله پر ایچ آی وی ایډز د اخته کېدو نوې پیښې کمې شوې دي. دوی نن نوې شمېرې خپرې کړې دي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې د تیر کال په پرتله 68% پیښې کمې شوې دي. چارواکي وایي 28% د ایډز له امله په افغانستان کې مړې شوې دي. د روغتیا نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو د ایډز د کنټرول بنسټ یا یو ایچ ایډ د اټکل له مخې په افغانستان کې اوس څه کم 6000 کسان پر ایډز باندې اخته دي. نو د دې ونۍ ساسغک پروګرام موضوع مهم له همدې سره تړاو لري او پر دې خبرې کوو چې د ایچ آی وی ایډز د پیښو د کمولو لپاره پوهاوی څرنګه زیاتېدای شي. نو که تاسې نظرونه لرئ یا غواړئ خپل تبصرې له موږ سره شریکې کړئ، کولی شئ چې له موږ سره د بی بی سي پښتو فیسبوک، ټویټر او برېښنالیک له لارې په تماس کې شئ. بیا مو نظرونه راواخلو او په خپرونه کې درته خپاره کړو او له نورو دوستانو سره به هم په خپرونه کې خبرې کوو. نو د بی بی سي پښتو نړۍ دا خپرونه ګورئ. اوس یوه لنډه دمنه بیرته رسنی کو راسره اوسئ چیرې مځئ، ځکه زموږ د دوامې برخې مطالب به مخامخه خوښ. په لندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا ستړي مشي. د نن د سر خبرونه مو دي. د افغان سولې لپاره د امریکا استازی زلمی خلیلزاد نن اسلام آباد ته رسېدلی دی چې د پاکستان د حکومت او پوځ له مشرانو سره خبرې وکړي. ښاغلی خلیلزاد به له دې وروسته افغانستان، روسیې، ازبکستان، ترکمنستان، بلجیم، عرب متحده امارات او بیا قطر ته ولاړ شي. او د افغانستان په شمال ختیځ کندز کې نامنۍ د خلکو عادي ژوند له ستونزو او اندېښنو ډک کړی دی. دغه ښار په تیر کې دوه ځلې د طالبانو لاسته لوېدلی و. اوس ځایي اوسیدونکي وایي لا هم د ښار په ډېرو نږدې سیمو کې طالبان فعال دي. ساینس پوهان وایي استرالیا د هغو ژویو په خوندي کولو کې تر ټولو بده ده چې په خطر کې دي. په دغه هیواد کې په تیرو شلو کلونو کې د ځایي ژویو 10% له منځه تللي دي.
پنځه سمو نور ژبي بیا په خطر کې دي. اوس څو رپورټونه وایي چې باید د استرالیا د سلګونو ځایي ژبي خوندي کولو لپاره ګام واخیستل شي. دا په استرالیا کې د کوالا په نامه کمساره حیوان دی چې په نړۍ کې د ډیرو خلکو خوښیږي. کوالا په استرالیا کې یو له هغو حیواناتو دی چې نسل یې د ورکېدو له خطر سره مخامخ دی. په ځنګلونو کې د کوالا موندل اسانه چاره نه ده. کیلی وروسته له هغه د کوالا د موندلو هڅې پیل کړې چې پوه شوه چې د کوالا د شمیر په اړه دقیق معلومات نشته. خدا څرګنده ده چې د دې حیواناتو شمیر کم شوه ده. مخکې به د حیواناتو د څرمنې تجارت کېده، ځکه نو موږ هر کال میلیونونه حیوانات د څرمنې په خاطر له لاسه ورکول. سربیره پر دې نوې ناروغۍ پیدا شوې، د حیواناتو د اوسېدو ځایونه له منځه تللي. دا مهم ټکي دي. د انسانانو د نفوس له ډېرېدو سره د کوالا د اوسېدو ځایونه کم شوي. خو یوازې د کوالا په نامه حیوان نه دی چې نسل یې د ورکېدو له خطر سره مخامخ دی. د بیلبی په نامه دا حیوان هم مخکې په ډیر شمیر کې تر سترګو کېده، خو له کله راهیسې چې په استرالیا کې د ګیدړانو او پیشوګانو نسل ډیر شوی، په ځینو ایالتونو کې یې د بیلبی نسل ورک شوی دی. دا یو موږ په یوه ژوبڼ کې وموند. د حیواناتو نسل په چټکۍ د ورکېدو په حال کې دی. د سیندونو د دې کشپانو 90% په دوو میاشتو کې د ناروغۍ له امله له منځه لاړه. ساینسپوهان خبرداری ورکوي چې استرالیا کې 1/4 برخه هغه حیوانات چې نسلونه یې د ورکېدو له خطر سره مخامخ دي آن نه څارل کېږي او ورته پام نه دی شوی. The first generation to really understand the مګلومړنۍ نسل یو چې پر هغه غیزو پویګو چې زموږ پر طبيعي سرچینو او چاپیریال شوي دي، او خای موږ یو چې یو څه پر وړاندې کولای شو. په یوشتمه پیړۍ کې پام انسانانو ته دی نه حیواناتو ته. موږ د انسانانو د چال چلن ژوند لارو چارو سره خېل یو. کاپونو کې وی او یا هم پر زمکه، استرالیا کې د ډیرو حیواناتو د وسېدو ځایونه شته، خو دغلته اوس ډیری حیوانات د بقا لپاره له ستونزو سره مخامخ دي. پایزو نورلند خبرونه کې از اسرائیل وایي داسې عملیات یې پیل کړي دي چې له مخې به یې هغه تونلونه بندوي چې له لبنانه د دوی خاورې ته کنستل شوي دي. دوی د لبنان پر ملیشه حزب الله تور لګوي چې دغه تونلونه یې کنستي دي. تر اوسه لا هغوی کار نه دی ځینې اخیستی. اسرائیلو لا نه دي ویلي چې څومره تونلونه شته دغلته. او اوکراین وایي روسیې د ازوف سمندرګي کلابندي یو څه ختمه کړې ده. اوس یو څو بیړۍ ورپرېښول کېږي. مسکو دا څه موده د اوکراین بندرونو لکه ماریوپول ته بیړۍ نه ورپرېښودې. تېره میاشت روسیې د اوکراین درې بیړۍ هم نیولې وې. د آسیا فاونډیشن اداره وایي په یوې کلنۍ نظر پوښتنه کې ورته معلومه شوې ده چې ډیری افغانان د خپل هیواد د راتلونکي په اړه مثبت نظر نه لري. دوی د طالبانو په تړاو هم د خلکو نظر اخیستی دی. جزئیات یې د بی بی سي په پښتو ماښامنۍ راډیو خپرونه کې اوریدلی شئ. دغه خپرونه نن ګلستان شینواری درته وړاندې کوي او د افغانستان پرونی موادو پښتونخوا پر تو بجو باندې خپریږي. نو که غواړئ راډیو پر وخت ورته چالانه کړئ. د لوبو سپورت په خبرونو کې پیل په فوټبال باندې کوو. د سکال د غوره لوبغاړي جایزه د کرواتیا لوکا مودریچ ګټلې ده. د ریال مادرید دغه منځډګری لوبغاړي په می کې خپل دریم پرله پسې چمپیونز لیګ وګاټه. وروسته یې بیا له کرواتیا سره مرسته وکړه چې د لومړي ځل لپاره د نړیوال جام پایلوبې ته ورسیږي. دا په لسو کلونو کې لومړی ځل دی چې دغه جایزه لیونل میسي او کرسټیانو رونالډو ته نه ځي. د مانچستر سیټي روزونکی پیپ ګواردیولا وایي رحیم سترلینګ باید لا ډیر ښه شي. ګواردیولا په پریمیر لیګ کې له واټفورد سره د دوی تر نننۍ لوبې وړاندې خبرې کولې. بل پلو بورمث د هډرسفیلډ کوربه دی او برایټن له کریسټل پالاس سره مخامخ دی. د پاکستان او نیوزیلند ترمنځ په درېیمه ټیسټ لوبه کې د دوهمې ورځ تر پایه پاکستان 109 منډې کړې وې او درې لوبغاړي یې سوځېدلي وو. د پاکستان له لوري بلال اسف 15 لوبغاړي وسوځول، خو د نیوزیلند ویجی والټینګ نه سوځېدلی
واویا منډې وکړې. د پاکستان د پایل دوه لوبغاړي ژر وسلیدل، خو د نیوزیلند دوه سوه څلور اویا منډو په ځواب کې اوس په ښه دریځ کې ښکاري. مارال یازارلو پاتریک په دې اوس کې لومړنۍ ښځه شوه چې وایې کولی شوی بې له کومې ستونزې او نیولو پر موټر سایکل ایران ته ننوځي. خپله په ایران کې ښځې موټر سایکل نشي چلولی ځکه بندیز پرې لګول شوی دی، خو دغه میرمن چې د فیشن تارا ده او خپله په اصل کې د ایران ده په یوازې ځان پر نړۍ راګرځېدلې ده. نه یې کیسه ده. هدفم اینه که دخترای ایران که خیلی مخم داده چې د هغو ایرانی نجونو ملاتړ وکړم چې موټر سایکل چلولو سره مینه لري. غواړم هغه خوشحالي تجربه کړي چې له دې لارې ترلاسه کولی شي. دا د خپلواکۍ احساس درکوي. ایران کې د ښځو لخوا په عام مظهر کې د موټر سایکل پر چلولو بندیز لګېدلی، خو دې خبرې د مارال مخه نه ده نیولې. دې په 2018 کال کې له ټولې نړۍ نه د راتاوېدو مزل له هنده پر موټر سایکل پیل کړ. په 2018 میاشتو کې له اوو لویو وچو او څلور شپېته هیوادونو واوښته. شروع کردم مسیج گرفتن از یه سری له ایرانی میرمنو مې ډېر پیغامونه ترلاسه کړل چې ویل یې څومره بختوره یې، موږ تل غوښتل همداسې بېغمه موټر سایکل وچلوو. ما یې هم په اړه فکر وکړ ځکه د نړۍ په ټولو هیوادونو او د مالیزیا او اندونیزیا په شان مسلمانو هیوادونو کې ټول خلک موټر سایکل چلوي. دا د اسلام، ټولنې او کلتوري ارزښتونو مخالف کار نه دی. تر اوسه مې آن مخکې له دې چې خپل مزل هم پیل کړم، په دوبۍ، قطر، مصر او نورو هیوادونو کې موټر سایکل چلولی. هیڅکله هم له کومې ستونزې سره نه یم مخ شوی. ځینو هیوادونو کې پر پوله د پوستو لخوا د چټک سرعت لپاره جریمه شوی هم نه یم، ځکه چې زه یوه میرمن وم. په قطارونو کې به راته لومړیتوب راکول کېده. راته به یې ویل چې بکسونه دې نه لټوو ځکه چې ته یوه میرمن یې نو تللی شي. د 2018 کال جولای کې مارال په دې تاریخ جوړ کړ چې لومړۍ میرمن شوه چې ایران ته برالا پر موټر سایکل ننوته. زما په نظر دا ډېره غیر عادلانه ده چې زموږ ښځې موټر سایکل نشي چلولی. تر ټولو جالبه بیا دا ده چې یوه بهرنۍ میرمن کولی شي پر موټر سایکل ایران ته دننه شي، وی چلوي او پرته له کومې ستونزې له هېواده ووځي. نو که بهرنۍ میرمنې موټر سایکل چلولی شي، ولې نو د ایرانی میرمنو لپاره هم ورته قانون نه وي؟ مارال په خپل دغه مزل کې یوازې نه وه. په تیرو اوو دیرشو هیوادونو کې دارا سره وه. مخکې له دې چې پر موټر سایکل وزېږېږي باید کور ته لاړه شم. پر وخت کور ته راورسېده او د 2018 کال نومبر کې لور وزېږېده. یوازینی پیغام مې دا دی چې که یوه ایرانۍ میرمن او یا هم هر بله ښځه فکر وکړي چې یو څه نشي کولی، نو باید خپلې سترګې پټې کړي او وایي چې که په رښتیا یې غواړم نو کولی شم، بیا یې نو حتما کولی شي. که غواړئ د مارال کیسه او یا مارال ته ورته د نورو ښځو کیسې وګورئ، کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته ورشئ پر bbcpashto.com. د دغو مطالبو تر څنګ ډېر نور په زړه پورې مطالب شته چې خامخا به مو پخ شي. زموږ دغه پروګرام هم هلته د 24 ساعتونو لپاره پروت وي، کولی شئ بیا یې وګورئ. د ژورنالیزم پوهنځی هم درته لرو، که یې مینهوال یاست او یا ژورنالیستان یاست، ستاسو لپاره بېلابېل ګټور مطالب درته شته. هلته ورشئ، خامخا سر ورښکاره کړئ، په ګټه به مو تمام شي او په ښه به مو راشي. نو فیسبوک هم شته، ټویټر او یوټیوب. که زموږ پروګرام مو نشئ لیدلی په خپل وخت کې، کولی شئ یوټیوب ته ورشئ. نو له همدې سره زموږ دا خپرونه هم همدلته پای ته رسېږي. تر سبا ماښام 6:30 بجو هر چې ارامه، خوشحاله او خوندي اوسئ.